اسلام کردار غواڑی ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام بچی تا مخراتا کو مورتا وئی حاجری لبیک و سعدیک یا خلیل اوربان حکم کوا اللہ وئی بچی علال کا اللہ وئی بچی علال کا آو ہاں بچے ناستے موری حیران ولی پلارا حیران ولی سم مسئلہ دا بچیا رب حکم کئی اللہ وی دا علال کئی یوم النحر دا اختر رزدا ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام بچی توئی یا بنیا اے بچڑیا انی ارا بیشک وینم تالرا انی اذبحک چی ذبحکم تالرا خالا بچی ویا اب تفعل اے پلارا انتظار مکوا چڑی تلاس کا پلارا چاڑرا والا یا اب تفعل ما تؤمر سچ اللہ امر کی سے تیار ماں ماتا تعلیم ددی استاد خبری بچی ترا کی اے بچیا د پلار بہ احترام ساسی لار تب سادہ نوے لار تب لیونے نوے لار تب جاہل نوے لار تب اے پلار از تیاری ما ستجدنی انشاء اللہ زردے چھ اللہ مو عمومی ٹول دسابرین خبچے تیاری آو پلار ورنیم تیار از کل کل ویم کنا پا مخ کی جمعہ احتیاط خبر کڑی وا چی دا پاک غذا اثر بیداوی پاک غذا چی بچی باندی اخری ناغذ دا بیسوی ستا چاڑا او زمان مارائی او چی بی مردار اخری کنا ناغذ بیسوی کل با داخ پی غزی دا سپیر چی دا شیطول ما تا پاتیش دیو جن پیغمبر نا وارس میرا سگنی شوڑے نا دا پیغمبر میراس بچی اڑیشی اونے بچو تا دا میراس دوڑو اجازت شتا ولی پیغمبر پا منظر دا پلار دا امت تے دا امت تا قدی میراس تا پیغمبر کے ٹولو حصو یوشان برابر دا نو علماء اولی کل دیچ دا سو جدا چی بچی تا دا پیغمبر میراس نا پاتی دیگی وی خدا نا خستا بے با بچی ہو چی دا پلار با مکل مڑکی گی چی دا میراس مالا پاتی شتا نو اللہ دا پیغمبر میراس چاہتا کو ٹول امت تے کو دا پیغمبر صدیق اکبر رضی اللہ عنہ وینام داوا بی بی فاطمی تاوی چھے اے محبوب لوری ستا دا پلارنا چکم میراس پاتی دے اگر با ٹول اخلی اگر دا ٹولو اگر صدقہ دا امت دا پارا نیاد ساتی ابراہیم علیہ السلام و سلام بچے دا پاک غذا بچے دے نصورتاوی انشاءاللہ من الصابرین نتا منا میدان کل چھے تاسی چمری تا اوزائی دی طرف تا داغی خوانا چھے رازی گس طرف تا یو غر دے او پا دی غر کی یو زر گمبت دے داسی کلر رنگ ورکڑے لکا دا بادامی غندہ کی رنگ ورکڑے داسی اصل دے گمبت غندے دا گمبت دا سشد دا مینا خوٹو لے غرنو دا خو وقت وقت سر حکمرانانو آوار کرل سر کنے کرل نو پا دی غندے باندے پا دی غر باندے ابراہیم علیہ السلام دا مکی دا طرف نرازی چراغے نرمبے شیطان ورطا ادرے دو ورطاوی بچے در باندی علالی سکے پکم طرف روانی داسم یاروی چی بچے در باندی علالی اگا پی گزار کئی او آغا اللہ دا اگا نکانے جوڑے سلے تی جوڑ شو بیازی بل ادری گی بیازی بل ادری گی درے جمری منگولو آر یو کانے دری گٹ کی منگولو دری گٹ سو گٹ کی دغا حال ام قتل منگا دغا امر تعلیم دے رو منگ جمارا اولو دری گٹ کی منگا او گٹ کی اول او گٹ کی اول او کانے او کانو کس فلسفہ دا اس پارے او خبرہ باندے لوئی سپراتی دی اورنو ما تا پتا دا چٹیم نشتا ایم ختم دے مسلمان سرد اجری دا مجلس ٹیم شتا دروغ شتا دا غیبت شتا دا دین ٹیم نشتا منتیار نیو چی مسائل وورو فضائل وورو
نون هغه اندازې پوری دومره ماړو شو د دین نه. ما یو چاته ویل مال د طعام وږیو د دیدن ماړو شو د دیدنه اوس خلک وی کنه وی یاره قسم دی د اختر دا د مینې ورځ وه دا د محبت ورځ وه دا یو بل ته د نزدېکت ورځ وه. ابراهیم علیه الصلات والسلام د درې واړو شیطانانو د امتحان نه الله محفوظ کو میدان ته ورسېدو. بچی ته وی زویا دلته ما ته اشاره شوی دی ځای کې به دې الالم لاره بالکل مې خوښ دی. ابراهیم علیه الصلات والسلام بچی سملاستو دلته بعضې کتابونو لیکلي دي چې ابراهیم علیه السلام زوی خپې وتړلې چې ما ته خپې وتړه. بعضې خلک وی تقریرونو کې صحیح نه ده چې ما له خپې وتړه ما ته لاسونه وتړه. دا خو اله لاس تړلی شي او خپې تړلی شي چې څوک تیار نه ورته لاره څنګه سملم. هغې ویل ما ته الله حکم کړی چې داسې بدې سملی ډېره ښه ده پلاره. خو یو کار وکړه دا کتابونه به لیکلي چې پلاره یو درخواست دی مشوره هم ده څه ده بچیا مور ته لږ ډډې ته ودرېږي ورې ښځه قرباني کولی شي ښه مسله ده ګورې زنانه مال ذبحه کولی شي او دا چې مکروه ورته ویلي په څه واجه ورته ویلي زنانه انتهایي رحم دلی او د ساروی په علالولو کې بیا سکې زر زر به کار کوي چې ساروی زر زر علال شي دانه چې یو چاړه بو کسان یې تراش الله اکبر الله اوس تراشه ته پکې الله اکبر الله تراشه نه نه دا خلاف سنت دی. یو کس هغه کس چې هغه انتهایی تکړه وي چې خرب سره هغه علال شي د ښځې ته علالوله مکروه په دې وجه اور نجایز دي. سړی نه ښځې علالولی شي خو چې ښځه تکړه وي نو پلاره دا مور به ډډې ته شي ډېره ښه او پلار خامخا زوی خو ته یم کنه او ما نه بعد دې مخکې زویم نشته بعد هم پته لګي نه نو خامخا مینه به دې راباندې غالبه شي که دا سترګې ته خپلې ځان ته یاد تړي یې پته په وخت د علالې زما کې نو پته خو به نه یي زه بچی دې سره به ګورو څه دې خیال دی په ایمان یې ووایه څه دې خیال دی. ما بیگا د مدرسې د چا غویر اوس سره اوس سم دی اوس هغه ته ګورم دومره ښکلې دی مزیدار دی څنګه لا نه. ابراهیم زوی ته وي بچیا دا زه دی لارا خوخه مې ده موري ډری تشا. الله فرمایي هر کلا چې ابراهیم علیه الصلات والسلام زوی سم لولو چاړی پلاس کی دا اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام ته چاړ په مری باندې کدی ورته اے بچړیا ته خو بد شریف کې خود باندې خپې مان شوې نه. سادی بابا لیکلی دی لام بنا وتا آواز راغې اے بابا جانا ته بلا جنت ګوري اے زما ګران پلارا زد جنت حرو سر لگے ملو بی کو موت ما زر زر علال کا. ابراہیم علیہ السلام و سلام چاڑ را کاگی عزیزانو یاد ساتھی چاڑ حرکت کینا اسماعیل علیہ السلام و سلام لان دین اور توی بابا جا لذی را باندی کی گینا اے بابا جانا ولی خپی مان شوئی بدی باندی خوز خوگی گمنا بلا چاڑ راوال یا دا چاڑ تیر کا یا زر زر ضرور کا ما باندی ما علال کا زگور خپا نئی ما تیار ما. ابراہیم علیہ السلام و سلام میں ورتو او بچڑیا ما خپل زور تمام کو تردی چی ابراہیم علیہ السلام و سلام دوار اللہ سنا چاڑ نیسی او زور ور کئی الله پرشتو ته او ګوري زما خلیل تا خلیل می لگے دے بچے علالی تاس ویلی ولی ورت خلیل وے ولی بو ورت خلیل نہ وے ما او ګوري زما خلیل تا. دے دوران کی د جنت چ سمرا حیوانات ار یو تا الله د ګډ مزیدار صورت ور کولو آواز کی گیا اللہ
ما د ابراهيم غيږي ته ورسوا ما د ابراهيم غيږي ته ورسوا کډرال ابراهيم عليه السلام را ورسول اغه اعلان دي ورسول اي او چاله راغلا زکه چې دې دوران کې ابراهيم عليه السلام دواړه لاسونه لګې دي دا چاړې اوچته کوي نه خوګيږي نه پلارا سترګې وګړولې هغه کې پټه تبديلی نظر راغلې پروت دی غصه شو اے چړی تم دا الله مخلوقی زم دا الله مخلوقی ما ته زما خلیل امر کړي خلیل تا ته امر کوي ولی زما بچی نه الاله چاړه ورته ګویا شو سادی بابا لیکلی چاړه ورته وی ستا خلیل تا ته وی چې الاله کا او زما خلیل ما ته وی چې خیل کوا ستا اومنم کد خلیل اومنم تخلیلی دچا اغ خلیل ستا ما توی چه می علالوا دی دوران کی گڑ را گئی جبرائیل علیہ السلام گڑ راوستو ایک دم دا ابراہیم علیہ السلام لاس دا دیر غسین داس شو او چه داس کے دلو خر شو ابراہیم علیہ السلام وللہ الحمد وللہ الحمد قسم په خدای چې کله بیبي هاجری اولیدل چې اسماعیل می ولار دے اغم د الله رب العالمین د شکریا تل بیا شروع کړ تکبیر شروع دا مونږ چې کوم یو الله اکبر اه اوه الله اکبر الله اکبر لا اله الا الله والله اکبر الله اکبر ولله الحمد دا هغه تکبیرات دي چې مونږ یې وایو مالا فلسفه په دې کې دا راغله چې ګوره قرباني به ته خالص د الله د رضا د پاره کې ابراهيم عليه السلام او سلام چې سردار کونین ور سره یو ځای شو او شب معراج کې نو خلیل دې تپوس کوي اے زما بچوړیا زما رب تا یو درخواست په دې سپینه کې روان دی هغه ته ورته پیش کا چې منس کې واسطه ختم شي سو یما ربا ته ورته وایا چې ما ته زما د زوی په الاله دو نیت باندې څومره اجر ملاو شوه هغه ورته ویل رب خلیل وای چې زما د زوی د الاله دو په بنا ما ته څومره اجر ملاو دی ورته وی زما خلیل ته وایا چې تومره اجرونه نو ورکړي چې تومره اجر بل پیغمبر ته نه دی ملاو بے ورتوی اے زما حبیبا اے زما حبیبا خلیل تا او آیا شد دے پیغمبر یعنی استاد امت دے چیری پا زبح کولو باندے کم اجر چی ما دل دے زوی پا زبح کولو ورکڑے اغب استا امتی لا دے چیری پا زبح کولو ورکڑے چیلے با علالو گڑ با علالو غاب علالو غیب علالو میخ با علالو سندا با علالو جوٹ با علالو ساروے با علالو لن ینال اللہ لحومها ولا دفاؤها وقت اللہ نگوری او استاوینی تا نگوری استاسل گوری اخلاص تا گوری نو اولا با اخلاص کو کن بکو تاسی طبعی میں دو مسئلی اہمی مسئلی دی او غزق یاد کئی یاد سرمنی مسئلہ دا سرمنا دین ته ځان لا کوټی کولې شي ځان لته مصاله جوړولې شي کده بدوی کده غوی وی کده هر څه وی ځان د پاره استعمال ولې شي باچا ته مور کولې شي زوی ته مور کولې شي اورور ته مور کولې شي دا سرمنا د استعمال د پاره حب کولې شي څه د پاره ها خدغه سرمنا چاته چکل حبکے جماعت تا یا مدرسی تا تبی بدا سرمن ٹول اغت ورکے تب پکی اختیار نلری سرمن چی خرس شوا تبی دا سرمن پیسی دانا تخوڑے شی نی مالدار تا ورکولے شی دا بے فقیر تا ورسے دردی چی فقہا ولکری دا پیسی دا سرمن اغسطر کے بانا بدلے چی کمی پیسی بھی اما غب ورکے نو سرمنا کډوم به ځان د ګډ سرمنا استعمالوي استعمالول شي ته غوي استعمالوي استعمالول شي خو کور کې مدرسې تا جمعه تا نو دا به ورکه ټوله به ورکه سبب کې اختیار نه لري غریب ته ورکه ټوله به ورکه سبب کې اختیار نه لري سرمندا او دا سرمندې راواغست دو کسانو شریک ده نو خو خدا دا چې دا خرص نشي دا ټوله
یو کس تور کړی شي مرګورو کې دیواله دا او کسان دی موږ دې مرګري ته بخلی د بده ته فخ چې سب کوي هغه وکي بس ور کولې شي او سرمنه چې خرڅ کینو بیا داغي سرمنی قیمت خپل اختیار نشي لګولې او دا پیسې به فقیر ترسه.